بسم الله الرحمن الرحيم ٹاپک دے ٹائپس اف ایکس ریز ایکس ریز او چکم سیریز دے غروان دے غی کی مونگا دے ایکس ریز او انٹروڈکشن دا غی پروڈکشن سن کیگی بیا دے ایکس ریز پراپرٹیز دے ایکس ریز یوزز تل ٹاپک دے ٹائپس اف ایکس ریز یا ستے دے ایکس ریز چی دی ٹو ٹائپس دی نمبر 1 کنٹینیوز ایکس ریز او سیکنڈ رازی کریکٹرسٹکس ایکس ریز یا انرشل ترانزیشن ورته هم ویلی شي لاول لزو کنٹینیوز ایکس ریز ست ویلی شي د کنٹینیوز معنی مطلب دی چې کلا د ایکس ریز ایمیشن کنٹینیوز لیکي مستقل کیږي لگاتار کیږي سٹاپ کیږي نه نو دې ته کنٹینیوز ایکس ریز ویلی شي خدا خو صرف د دې هغه میننګ شو چې کنٹینیوز ایکس ریز به هغه چې هغه کنٹینیوزلی ایمیشن کوي خود څنګه پروډیوس کیږي څنګه پیدا کیږي څنګه هغه پر تاسو بده دی ډایګرام نه مدد داخلي ډایګرام کې کتا سو ګورای دا چې دا کم تاسو یې دا فلامنٹ دی اکثر تاسو په دې بلب کې هم ګورای کنه اسې تاسو غوته سپرینګ وی کنه نو دا هغه فلامنٹ دی خدا له چا نه جوړلې د ټنگسټن نه جوړلې میټل له ټنگسټن او اول فریم یا دغه چې کم سیمبل له هغه دبليو دی دبليو نو دلته دا د ټنگسټن یو فلامنٹ دی او دای انکلوز دے دا بند دے پا یو ٹیوب کی او دای بیا راویستے دے او دلتا کی دا بیٹری سرے کنیکٹ کرے دے او دی تے کرن ور کرے دے 5 اولٹ نوالا دا 10 اولٹ پورے دومرا کرن ور تے پروائیڈ کرے دے سمرا کرن پکاری دا دی بیٹری نو تا کرن سیوا کئی او کمائی ہے وطا وہ چکل دلتا کی کرن ور کی نو دا فیلمنٹ چی دے دا چونکه دین سکیږي د الکترونو ایمیشن تی وشي الکترون د دنا ایمیټ شي ول د الکترونو د انټنسټی یا الکترون نین کیتوډ ریز ایمیشن وشي د دنا کیتوډ ریز ایمیشن وشو نو کیتوډ ریز باندې الریډی نیگیټیو چارج بن مو وای د الکترونو ایمیشن وشو و چې دا کیتوډ ریز یا دا الکترون دا کله دلته کی پروډوس کیږي د دې پروډکشن کیږي نو مطلب ته فریکوئنسی زیاتول غواړي نو وولټیج انکریز کا نو انرژي به انکریز شي چې انرژي انکریز شي نو دلته چې کم ریډییشن دي کم ته چې کیتوډ ریز وای دغه فریکوئنسی با سیوا شي و چې کله دا ریز دا کیتوډ ریز یا دا الکترون چونکی په دې نیگیټیو چارج دی د ته مخامخ کته وګورم نو دلته کې یو میټل اټم پروت دی میټل اټم چونکه میټل له میټل د اټمز نه جوړي نو موږ پکې یو اټم چوز کړی دی دا هغه میټل اټم دی او دا دغه میټل اټم نیوکلیای دی او دا سراونډینګ چې دی دا پکې سری دا پکې شیلز دی اوس نیوکلیس باندې پوزېټیو چار دی چې کله دا کیتوډ ریز د دې ځګی نه پروډیوس شي او د ته مخامخ د یو میټل اټم پروت دی د کله پاس کیږي دا سي نو چونکه پدې نیگیټیو چارج دی او په نیوکلیس باندې پوزېټیو چارج دی نو دا پوزېټیو نیوکلیس ولګي او دا الکترون خپل ځان ته اټریکټ کی چې کله اټریکټ کی نو د دې الکترون یا د کیتوډ ریز انرژي خوره زیاته هاي دا خو په ګریټر سپیډ سره زی فریکوئنسی هاي دا انرژي هاي دا خو چې د کله خپل طرف ته هغه لګ اټریکټ کی نو د په دې ډایریکشن کې چینج راوړي چې کله ډایریکشن ولا لګ چینج کی ډیو ټو اټریکشن بیټوین پوزېټیو اینڈ نیگیټیو چارج نو دلته کې د دې اټریکشن په وجه باندې د ډایریکشن چینج شي او دا کیتوډ ریز یا دا الکترون ولګي د دوی هغه انرژي کم شي کمه دا انرژي ډیکریز شي اوس چې کم انرژي ډیکریز شو نو هغه لاش ولاز مطلب چې کله دې بند کیږي اټریکشن سٹارټ شو نو دا هغه انرژي سې انرژي سکړه هغه لاس کړه او چې کوم انرژي د لاس کړه نو هغه ان د پام اپ ریډییشن رااله انرژي د ریډییشن په شکل کې د سکړه لاس کړه انرژي ډیکریز شو ډیکریز ولې شو انرژي لاس کړه او دا لاس انرژي ان د پام اپ ریډییشن رااله چې کله د دې ریډییشن سټډي وشو دا چې کوم ریډییشن دی نو د دې ریډییشن ویولنچو دا غیر رینج
د هغه ریډیشن د ویولنت پر رینج کې چې کوم ته ایکس ریز ویلو او د ایکس ریز رینج سو 10 ماینس 2 انګستروم ټو 10 پلس 2 انګستروم دومره دا غي هغه رینج د ویولنت یا 10 ماینس 2 نینو میټر ټو 10 نینو میټر په نینو میټر کې هم ته ویل شي نو دلته کې د دې ریډیشن ویولنت کوم پلم دا باندې ریپرزینټ شوی دا بالکل په هغه ریجن کې په کوم ریجن کې چې د ایکس ریز ویولنت موږ ایکس ریز ویلو او د دې چې کله فریکوئنسی سټڈی شو د دې ریډیشن نو د دې فریکوئنسی رینج د هغه فریکوئنسی رینج برابر وو چې کوم د ایکس ریز لکه 10 ریز ټو د پاور اف 16 هرتز دا والا 10 ریز ټو د پاور اف 20 هرتز چې کوم دی دا د ایکس ریز د فریکوئنسی رینج دی نو د دې بالکل ویولنت فریکوئنسی دا په هغه رینج کې رااله په کم رینج کې چې ایکس ریز نو دیز ار ایکس ریز دا ریډیشن سری دا ایکس ریز دی او د دې ریډیشن ایمیشن لاس کېدو کنټینیوسلی په مستقیل تور باندې دی صحیح دی لاس د ریډیشن لاس کېدو او چونکی دا ریډیشن بیا ایکس ریز دی لہذا سچ ایکس ریز اس کال ار کال کنټینیوس ایکس ریز دا دا کنټینیوس ایکس ریز تشو پروډکشن سیکنڈ ون راځي کریکٹرسٹکس ایکس ریز یا وته وای انرشل ترانزیشن کریکٹرسٹکس وته ځکه وای چې د دې ایکس ریز با خپل یو خاص فریکوئنسی وي د دې با یو خاص ویولنت وي ځکه وته کریکٹرسٹکس وای کریکٹرسٹکس مین خاص چې هغه د بل چا نه نو کریکٹرسٹکس ایکس ریز هغه ایکس ریز چې دا غو په خپل سپیسیفیک ډیفینیټ ویولنتی او فریکوئنسی به ځکه ورته سوې کریکٹرسٹکس ایکس ریز انرشل ترانزیشن لا ولو پیژنې ګورا دوه قسمه شیلز دي دا نیوکلیس ته د نیوکلیس نه تو ګوري ډیر شی شیلز دي دا کوم چې د ټولو نه لاست والے شیل له دې ته اوټر موست شیل ویل شي نو د اوټر موست شیل او د نیوکلیس ترمنځ چې څومره شیلز راځي د ته انر شیل وای د اوټر موست شیل او د نیوکلیس ترمنځ چې څومره شیلز راځي د ته انر شیل وای انر شیلز د ته مونږه انر شیل زمویل شو دا غ انر شیل دی وس ترانزیشن څه ته وای ترانزیشن دی ته وای چې کله الکترون ان اوټ شي یا ان شي یا اوټ شي نو دې ته بیا ترانزیشن وای ان مطلب دا دی چې الکترون په دې شیل کې دی دلته رااله یا دلته رااله یا دلته دې ته ان وای اوټ پس ته وای الکترون دلته دی دلته لاړو بیا دلته رااله او بیا دلته رااله دا اوټر نه خولا نه لري صرف دا اوټر پورې رااله دې ته اوټ وای نو انر شیل ترانزیشن الکترون چرته لانا یا ان شو یا اوټ شو اس کا ترانزیشن لکه مطلب ان تم سوایو ان تم غ ڈی ایکسائٹیشن وایو دا ہائر نا لو ترازی او ایکسائٹیشن دا لو انرجی لیول نا ہائی انرجی اس کا ایکسائٹیشن نو ان اوټ اس کا ترانزیشن اوکے الکترون دری اخری شل نه بهر لاړه اسکال آینایزیشن بیا خو الکترون لا شو نو مونږ دا ترانزیشن خبره کوو دا آینایزیشن خبره بالکل ترانزیشن څه ته وایي دا اوټر موست شل او د نیوکلیس ترمنځ چې کوم شل دی هغه ته انر شل وایي په دې شل کې الکترون اوټ زی او ان راځي دې ته مونږه ترانزیشن ویل شو خاجی د ایکسپریمنت ته وګورئ دې کې کوم سیټ اپ چې په بورډ باندې موږ را کړی کوم ډایګرام تاسو ښکاری دا بالکل بیا هغه فلمنت دی دا فلمنت دی چې دا غینه د الکترونو یا د کیتوډ ریز ایمیشن کی دا بالکل لغا الټه چې کوم دی یا کرنٹ چې دی دا غي سره د کنیکټ ته پرس کا اني وی هر یو سری دلته الټه سپلای کوي څومره الټه چې دلته پکاري دلته ورته الټه سیوا کی نو د دې کیتوډ ریز الکترونو انرجي فریکوئنسی څومره پکاري اغه د دې ځګینه انکریز کیږي او ډیکریز کیږي کی دا د لگا وس د دې نه الکترون شو اوټ شو ایمیشن د فلمنت نو شو
نيجاتيف تشارج بارتيكل الكترون و دي تمخا مخ يو ميتال پروت ته دا دا اغا ميتال ايتم ده خدا اغا ميتال لے چه دا چا سرا مور دن ون شلزي مور دن ون شلزي اغا ميتال لے نو كتا سو گو رئي دا نيوكليس دا شل نمبر ون چه مور تا كيوا يو بيا ال بيا ام بيا ان بيا او بيا پي and so on دا اغا شلز دي وسو په هر یو شل کې الکترون پراته دي او چې کله دا الکترون د دې فلمنت د ایمیشن د دوا شو نو دا الکترون لاړو او په کې شل کې چې کم الکترون دي هغه الکترون نه کاوت کو چونکی نیگیټیو چارج په هغه باندې نیگیټیو چارج دا الکترون د دې میټل د شل نه کاوت کو بهر ته وخت کو په ګریټر فورس سره نو دا الکترون دا الکترون چې ده دا ده دلته ده دا ان دا الکترون نه کاوت کو خو چې کله دا الکترون نه کاوت کو د دې میټل د ایټم نه نو په خپل وسره هم برته ووته نو دا گرین کلر چې ښکاری دا هغه الکترون ده کم چې په خپل باندې هم اوټ شوی ده او د دې میټل ایټم د شیل نه الکترون اوټ کړی ده نه کاوت کړی ده نو ټو الکترون به بهر تلل شي و چې کله د کین الکترون لاړه نو پکې چې کم دا زه ده دا خالی پاتې شي چې کله خالی پاتې شي ام ټي د ته ویکنسی وای نو پکې شل کې څه کریټ شو پکې شل کې ویکنسی کریټ شو ویکنسی و چې کله دلته ویکنسی کریټ شو و چې دا کم په ال شل کې الکترون دی په ام شل کې الکترون دی په ان کې الکترون دی ان سو ان اگر بر ٹرائی کئی چاگر دی کے شل تا جمپ کو لگئی دا ہائی انرجی لیول نا الیکٹران رازی لو انرجی لیول تا ٹو گین سٹیبیلیٹی سٹیبیلیٹی دا پارا وس الیکٹران دا ال نرا لکے تا پا ال کے الیکٹرانو او چر ترالو کے ترالو مجھے کل الیکٹران دا دی ال نرا لو کے تا پرس کا دا الیکٹران دایو دا الیکٹران دل ترالے کے شل کی چھے کمزے ہو آغا زی فیل کو ٹھیک شو وست چکل دا الیکٹران دا ان لکے ترازی دا دا بڑی ایکسائٹیشن کی گی او دا ڈی ایکسائٹیشن پر ریزل کے بعد انرجی لاس کی گی ان دا فارم آف ریڈیئیشن دا ریڈیئیشن پر شکل کی بدل تسوشی دلتا دلتا با انرجی لاشی دا سے وہ چکل دا انرجی لاشوا او دا دی انرجی ویولین د دې انرجي فریکوينسي کله سټډي شو نو د دې رینج چې وو د ویولنت رینج د فریکوينسي رینج هغه بالکل د ایکس ریز پر رینج کې نو لہذا دې زر کار ایکس ریز دا کم ریز ریډیشن چې ایمیټ شو نو د دې ریډیشن چې کم رینج وو ویولنت او د فریکوينسي رینج خبره کوم نو هغه د ایکس ریز پر رینج کې راتلا نو لہذا دا خو ایکس ریز دی ایکس ریز نو ایکس ریز څنګه پروڈیوس شوی چې کله الکترون د ال شل لا ترانزیشن وکړو ترانزیشن مین ام شو کړه لکه ډی ایکسایټیشن وشو نو الکترون دا ان شل تر دن رااله نو انر شل ترانزیشن وشو کنه لکه دن په شلز کې دن ترانزیشن وشو او چې کله ترانزیشن کېدو نو داږي په صورت کې ډی ایکسایټیشن وته مو وايي انرجی لاش وین د فارم اف ریډیشن او دغه ریډیشن سو دا ایکس ریز و چې کله دا الکترون د ان له کې تر راځي نو دې ریز تا دا چې کم ریز رالی دې ریز تا ویل شي کې الپا دې ته وسوي کې الپا دا غه کې الپا دی مطلب د کې نه د ان له کې تر رالی اوس دویم پوسیبلیټی دا ده چې په دې کې ویکنسی ده دلته او الکترون د ام شل ناراضي کې شل تا د سم کیګن اوس پرس کوم غوایو چې دا یو الکترون راغلو دا الکترون د دې ان نارالو کې ترالو وی کین سی فول کرا نو دلته چې کله د دې د زیګین راتلو ته د خوډي ایکسایټیشن کېدو نو دا هغه ایکسترا انرژي سکرا هغه لاس کرا ان د پام اپ ریډیشن دا هغه ریډیشن په شکل کې دا سه لاشو دوباره ریپیټ کوم چې د دې ریډیشن ویولن فریکوئنسی دا کله چیک شو نو دا اغه رینج کوا چې په کم رینج کې
اكس ريزو نو دې ته نوم ورکو کې بیټا دا چې کوم اكس ريزو دې ته کې بیټا نیم ورکو ودا کې بیټا دي په دې مم پوي کوم چې الفا ورته ولې وای کې الفا ورته ولې وای کې بیټا ورته ولې وای خجي بل پکې واوړي چې کله الکترون د کې شل نه ناک اوټ شو او د دې ام کې کوم الکترونو نو دې ام والا شل والا الکترون ولګېدو او هغه کې ترالو لکه دا سی بالکل رالی دا الکترون دی زین رالی دلته دام دې کې ترالی هغه ویکین سی فول کړه نو دې دوران کې دلته انرژي سشوا هغه لا شو ان د پام اپ ریډیشن او دغه ریډیشن چې دا ایکس ریزو او دې ایکس ریز ته سنو ورکو دې ته ورکو کې گیما ورته ورکو نو کې الفا کې بیټا کې گیما دا و چې کم دارالي کې الفا کې بیټا کې گیما د کې الفا چې کم ویولنت یا کم فریکوينسي دا هغه با د کې بیټا د ویولنت او د فریکوينسي نه بدلی او د کې گیما چې کم ویولنت کم فریکوينسي دا هغه با د بیټا نه بدلی نو دا هر یو ریډیشن دا هر یو ایکس ریز با ویولنت فریکوينسي د یو بل نه سي ډیفرنت بای په دې وجه باندې دې ته کم ایکس ریز وای کریکټرستکس ایکس ریز یو الکترون د ان نه کې ترالو د د ایکس ریز رینج به بدلی بیا چې کله د ام نرالو اب بدلی چې کم د ان نرالو اب بدلی څه کو ته کریکټرستک لفظ ور کړی شوی دی اوس ګوره کې الفا کې بیټا او کې گیما ورته ولوي دا مسته کوي دا کې الفا ورته څه کوي چکلا د نیوکلیس او د شل ترمنزا نمبر اپ شل یو راتلو نو دغه د پاره مونږه بیټا استعمالو ګوره د نیوکلیس ته کې خو وکین سی خالی شوی کنه د سره او الکترون رالا د ال نه رالا نو د ال او د نیوکلیس په منځ کې سو شل رالا یو رالی نو مونږ ته کې الفا وای وس الکترون د دې ام نه رالی د ام نه نو د ام او د نیوکلیس ترمن د سو شل دي دوا نو چې کله دو شلی نو مونږ به کې بیټا وته وای او چې کله د دې ان نه راتلو نو د ان او د نیوکلیس ترمن د درې شل دي نو بیا ورته کې گیما او کدا بل نه راتلو نو بیا کې ډیلټا اوس ضروری نه ده چې الکترون دې د کې نه ناکاوټ شي و د سیم کېږي چې دا الکترون لاړه او دوی د دې ال نه الکترون ناکاوټ کو نو په ال کې ویکینسی کریئټ شو نو بیا ورته الکترون د ام نه راځي د ام نه راځي نو چې کله الکترون د ام نه راتلو نو بیا ورته ال الفا وای ال الفا او چې کله بیا الکترون د ام نه راتلو ال بیټا او بیا ال گیما اند سو ان نو دا چې کوم ریډیشن راځي دیز ار کال کریکٹرسٹکس ایکس ریز او یا ورته انر شیل ترانزیشن تاسو ګورئ ترانزیشن به کیږي بالکل ترانزیشن کیږي ڈی ایکسائٹیشن کیږي دغه پر رزلټ کې الکترون راځي نیر ٹو دی نیوکلیس نو دا زموږ سره ٹو ٹائپس اف ایکس ریز کنٹینیوز ایکس ریز ایز ویل ایز کریکٹرسٹکس او ایکس ریز بسو